بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. زموږ به خیر نن په بل ټاپک باندې خبرې. ټاپک نوم دی ایویډنسز اف ایوولوشن. ایویډنسز اصل کې ثبوت ته وایي، شواهد. ټیک ده، مطلب د یو خبرې چاله ثبوت ورکول، دغه ته موږ ایویډنس وایو. نو دلته ایویډنسز اف ایوولوشن دی، مطلب اوس ګورم مشهور درې تیوریانې موږ ویلې: لامارکزم او ډاروینزم او بیا نیو ډاروینزم. نو دې لپاره بیا هغه ټیم کې مطلب ډاروین چې کله خپله تیوري پیش کوله د ایوولوشن، نو هغه هم لګي اوس ثبوتونه یې راغونډول چې آیا ایوولوشن شته او که نشته. نو د هغه مطلب ټول ثبوتونه هغه کاته چې زه خلکو ته شو کوم چې واقعي ایوولوشن کېږي. نو هغه ټیم کې ما ډېره زیاته خواري کوله، مطلب څه مختلف خبرې راغونډې کړې وې، څه مختلف ثبوتونه یې راغونډ کړي وو. او د هغې نه بعد بیا وروسته نور چې کوم ساینټسټ رالو هغه هم ډېره زیاته مطلب خواري وکړه او مختلف ایویډنسز یا مختلف ثبوتونه راغونډول چې موږ د ایوولوشن په باره کې خلکو ته پیش کړو چې او ایگزیکټلی مطلب دغه کېږي، ایوولوشن کېږي. نو دې په باره کې ثبوتونه زموږ سره دا پنځه شپږ قسم ثبوتونه دي. نو د ایوولوشن ایویډنسز کې زموږ سره اورنی ایویډنسز څه شی دی؟ ایویډنسز فرام کمپیریټیو اناټومي. ټیک ده، دا اورنی ثبوت دی ورکوي. بیا بل ثبوت دی فوسلز ایویډنس. 3 نمبر د ایویډنسز فرام ویسټیجل آرګن. 4 نمبر زموږ سره د ایویډنسز فرام بایوکیمسټري. ټیک ده. او 5م نمبر زموږ سره د ایویډنسز فرام مایکروبایولوژي. او 6م نمبر ایویډنسز فرام امبریالوژي. ان شاء الله موږ سٹارټ کړو خپل ثبوتونو کې اورنی ثبوت کمپیریټیو اناټومي. دلته کې ایویډنسز فرام کمپیریټیو اناټومي کې دا کمپیریټیو ټکی دی، دا کمپیریزن نه وته. او کمپیریزن دې ته وایي چې مطلب ستاسو یو دوه شي نه په هغه کې ته مطلب موازنه کې چې په دې کې څه خصوصیت دي او په دې کې څه خصوصیت دي، مطلب دې دوه کې کوم خصوصیت شته او بیا په دې دوه کې فرق سره څه خبرې په دې کې نشته او څه خبرې په دې کې نشته، د دې خبرو کمپیر کول. ټیک ده. نو دې ته موږ وایو کمپیریټیو. او اناټومي څه ته موږ وایو؟ انټرنل سټډي اف آرګن. لکه زموږ چې کوم آرګن زموږ په جسم کې د دې آرګن د نړۍ سټډي کول، مطلب چیر پړ کټ کوي او دنه به ګورو چې دا آرګن په څه طریقه جوړلی، دغه سټډي ته موږ اناټومي وایو. ټیک ده. بایولوژي یو برانچ دی چې په دې کې موږ د آرګنو دنده سټډي کوو. نو په کمپیریټیو اناټومي نه مخکې تاسو دلته کې دا دوه قسمه آرګن دي، یو د هومولوګس آرګن او بل د انالاګس آرګن. په دې وزن پوه کوو. نو ان شاء الله په کمپیریټیو اناټومي باندې موږ په دې مثالونو ځان پوه کوو. ښه جناب، دلته کې چې کوم زموږ سره هومولوګس آرګن دی، دا هومو مطلب ایک جیسے داسې آرګن چې هغه د سټرکچر په لحاظ سره یو شان وي خو فنکشن به جدا وي. هومولوګس آرګن سیم سټرکچر به یو شان. زه تاسو مثال په دې کې درکوم، خو دغه چې کوم یو شان سټرکچر دی، مطلب په دغه کې هډوکي، غوښه، ناروز، رګونه، هر څه به یو شان کېدلی خو کار به بدلی. د صفه باندې کړي ډیفرنٹ فنکشن. او انالاګس آرګن هغه چې مطلب هغه به ډیفرنٹ سټرکچر وي، لکه سټرکچر کې به بدلی، مطلب یو آرګن به هغه کې به هډوکي او دغه ارس وین، ناروز، مسلز وغیرہ به هغه به دیو بل نه بدلی خو کار به یې وي. ټیک ده. ګورې ډیفرنٹ سټرکچر سیم فنکشن. مونږ اوس په دې هومولوګس آرګن کې مونږ 4 لیمز رالو. ټیک ده. د میملز 4 لیمز. 4 لیمز اوس څه ته وایي؟ لکه مونږ انسانان یو، مونږ انسانان کې دا برکم لاسونه چې یو لاس دا یو ده. ټیک ده. دا په لیمز کې راځي او دې ته مونږ 4 لیمز وایو مخې ته. او هارډ لیمز لاندې دا خپې دي. داسې په ځناورو کې مخې ته چې کوم دوه خپې، ټیک ده، لکه مونږ به د اس مثال درکړو یا مطلب د سپي یا د خر. ټیک ده. مخکې چې کومه دوه خپې هغې ته مونږ 4 لیمز وایو. نو 4 لیمز کې ګوره دلته اوس وګورئ، لکه هیومن هینډ انسان کې دا چې کوم لاس دی داسې ده. ټیک ده. د دې سټرکچر یو شان دی. د چا سره؟ د بیټ 4 لیم سره. د هارس چې کوم لګ دی مخې ته خپې د هغو سره. او د ډالفن فلیپر. ډالفن فلیپر څه ته وایي؟ کوم مایع چې یو غټ مایع ډالفن، هغه مطلب په هغه اوبو کې چې کوم مخکې وزرې وهي او داسې مخکې روانې، هغې ته موږ فلیپر وایو. نو اوس وګورئ زموږ د انسانانو لاسونه، بیټ ښاپیرک چې کوم الوځي، د هغې چې کومه وزرې په هغې چې کوم الوځي. ټیک ده. د دیو سټرکچر او هارس د دې اس مخې ته کوم چې دوه خپې دي، ټیک ده، دغه او ډالفن فلیپر د دې ټول سټرکچر یو شان دی. مطلب دا دی چې د انسان په دې لاسونو کې چې کوم هډوکي، غوښې یا مطلب داسې څه لګېدلي دا یو شان دي د چا؟ د بیټ سره. او بیا د داسې د اس سره او د دې ډالفن سره، مطلب یو سټرکچر یو شان دی، یو شان جوړي. ما تاسو ته مخکې ویل چې مطلب په تیو کې لکه زه به تاسو اوس مثال درکړم، لکه دا فرض کړه زموږ لاس ده. ټیک ده. زه تاسو خپل د انسان لاس جوړوم دا. ټیک ده.
په دې کې بیا دا دوه ډوکي دي دلته کې بیا د مختلف ډوکي بیا مخکې داسې دا لاس جوړوي که نه زه به شارټ کټ جوړ کړم نو داسې دوی وایي چې د دې بیټ ته ښاپیرک ته مخکې چې کوم دوه وزرې دي دا د انسان د دې لاس په شان دي مطلب دې کې هم د سیم دغه ډوکي دي ټیک ده یو ډوکی دی ټیک ده شاته دا یو ډوکی دی او دا بیا د دوه ډوکي دي داسې ټیک ده بیا رسي هارس او ډالفن د دې سټرکچر وایي یو شان دی خو دلته کې بیا د دې کار بدلېږي ګوره انسان په لاس باندې څه کوي ګریسپینګ څه ته وایي لکه دا مارکر ما راغیستی دی که نه دی ټیک شو دا ما نیولی دی نو انسان په دې لاسو باندې مطلب څه شیز منسي کلیر دیس از کالډ ګریسپینګ بیټ وینګس ښاپیرک په دې فور لیم باندې څه کوي فلاینګ هغه پې الوځي اپې نیول نه کوي نه پې منډه وي بلکې په هوا کې پې الوځي کلیر ده او بل هارس لیګ هارس په دې فور لیم باندې څه کوي اپې رننګ کوي اپې منډه وي ګرځي پې اس چې کله روان نو مطلب دا فور لیم هغه سره لپاره استعمالوي د تلو په ځمکه د تلو لپاره استعمالوي او ډالفن فلیفر مطلب ډالفن چې کوم مایع هغه اوبو ته لاړ په اوبو کې دی نو په اوبو کې دا په دې فور لیم باندې څه کوي فلیپر هغه وزرې شاندې جوړ شوي دي هغه په دې اوبو کې داسې وهي نو مطلب مخکې پرې روان دي که نه نو ګورې د دې هیومن هینډ بیټ وینګس هارس لیګ او ډالفن فلیفر د دې سټرکچر څه شی دی یو شان دی خو کارونه بدل دي ټیک ده نو د دې خبرې څه مطلب دا خبره دومره موږ ولې وکړه د دې مطلب دا دی چې دا ایولوشن والا وایي چې یاره د دې انسان د دې ښاپیرک یا د دې اس یا د دې ډالفن مې د دې انسیسټر ابا اجداد مطلب دا یو ټیک ده یو د دې دنیا نه کوي نو مطلب د چا نه انسانان جوړ شو ټیک ده د چا نه اس د چا نه بیټ د چا نه دغه ډالفن وغیره دا جوړ شو وایي دې ته بیا مختلف انوایرمنټ میلاو شو لکه دا هیومن شو ټیک ده ایچ نه هیومن او د بی نه بیټ او د ایچ نه هارس او د ډي نه ډالفن نو دوی ته مختلف ماحول میلاو شو نو په د مختلف ماحول کې دوی دا فور لیم په ځانه طریقه باندې استعمال کړو لکه انسان د ځانه ماحول میلاو شو نو هغه دا فور لیم د نیولو لپاره استعمالو ټیک ده بیټ ته یو خاص ماحول میلاو شو چې هغه دغه فور لیم د الوتو لپاره بیا استعمالوي هارس هیڅ نه هارس ته ځانه ماحول میلاو شو چې هغه ماحول کې هغه بیا منډه وي او ډالفن ته ځانه د اوبو ماحول میلاو شو چې په هغه کې بیا په دې اوبو کې دی لامبو وي د دیو خبره دا خدا خبره ګوري د دیو ده زموږ عقیده داسې نه ده نو دیو دا وایي چې د دیو انسیسټر باج دا یو او په هغه کې مطلب ایولوشن راغلی د چا نه انسان جوړ دی د چا نه بیټ جوړ دی د چا نه هارس د چا نه ډالفن دیو ایولوشن دا خبره کې از مسلمان به حیثیت مسلمان زموږ د عقیده داسې نه ده او نه موږ داسې منو بهرحال ایولوشن چپټر د امتحان لپاره یاد کړئ نور په دې کې څه باندې مطلب یقین ما ساتئ ښه جناب موږ د هومولوګس آرګن په باره کې خبره کړو اوس موږ د انالاګس آرګن خبره کوو انالاګس آرګن مطلب ډیفرنٹ سټرکچر په دې آرګن به ځان نه جوړي خو کار په یو کوي ګوره ډیفرنٹ سټرکچر سیم فنکشن دلته موږ مثال راغیسته د وینګس بره موږ فور لیمز راغیستو فور لیمز او دلته موږ څه شی مثال راخلو دلته مثال موږ راخلو د وینګس مطلب کوم چې په چرګانو کې وزري مخې ته یا مطلب ښاپیرک کې چې کوم وزري یا په د انسیکټ تاروزکي وغیره بټرفلای کې چې کوم وزري په کوم چې یو جاندار الوزي هغه ته موږ وینګز وایو دلته وګوره دلته یو د بیټ وینګز دی بیټ وینګز ټیک ده او بل زموږ سره د برډ وینګز دی د چرګانو یا د مرغو او بل دی بټرفلای وینګز نو ګوره د بیټ وینګز د مرغۍ د وینګز ډېر زیات بدل دی په سټرکچر کې مطلب ډوکي هم پکې بدل دي ناروز مسلز وغیره هر څه پکې دې باندې بدل دي او داسې د برډ وینګز د بټرفلای نه بدل دي مطلب د دې درې وړو سټرکچر دې باندې بدل دی خو کار د درې وړو یو شان یو کار دی او کار څه کوي فلاینګ الوته دې پې هم الوته کوي دا درې وړو په دې وینګز باندې څه کوي الوته کوي ټیک ده دا خبره شوه زموږ سره د کمپیریټیو اناټمي په باره کې کمپیریټیو اناټمي کې ساده خبره د کوم چې دوی دا وایي چې مطلب دلته چې کوم یو شان اناټمي نه د ارګینزم انټرنل سټرکچر چې موږ د ارګینزم وګورو نو دوی وایي چې مطلب دا یو شان دي خو کارونه به ځان نه کوي نو دوی ته دا مقصد دی د خبرې نه چې د دې کمپیریټیو اناټمي مطلب د دې اس یا د دې انسان یا د دې بیټ یا د دې ډالفن چې کوم فور لیم دي نو دوی خو انټرنل سټرکچر یو شان دی نو دوی دا خبره کوي چې دوی نیا نکاح باج دا یو او دا غوونه مطلب دا ایوال شوي دی دوی ته ځان له ډیفرنٹ ماحول میلاو شوی او په هغه ماحول کې دا فور لیم دوی د ځان له کار لپاره بیا استعمالول نو انسان دا فور لیم دوی وایي چې د ګریسپینګ دپاره استعمالوي د سیزي نیولو لپاره او بیټ خپل چې کوم وزري هغه د الوتو لپاره استعمالوي او هارس لیګ د منډې لپاره استعمالوي او ډالفن فلیپر د
اوبو کې مطلب لامبو لپاره استعمالوي. نو دا خو شو د ایولوشن په باره کې یو ثبوت یا ایویډنس هغه په یقین کوي او کنه کې خمو خو په سره نه کوي. ٹھیک ده.